چې دنیا سره مینه دا د ګناهونو بنیاد دی. دله د ښځې د بیبي ضرورت دی، دله د بچو ضرورت دی. یو خوا دنیا ضروری ده او ګټلو کې سوام، یو انسان سره پیسې نی نو دی بخوري سره داسې دنیا ګټي نو دا منع نه ده. رب العالمین انسان پیدا کړی دی په دې دنیا کې، او د دنیا سره د انسان تعلق جوړ کړی دی. بے دا دنیا نہ دے انسان جن نہ تیرے گی. دنیا سے شے دے دنیا مال تم ہوئی، کہ یو انسان سر پیسی نی نو دے بخوری سر دے بس کی سر. دل دا کور ضرورت تے، دل دا جامو ضرورت تے، دل دا خزی دا بی بی ضرورت تے، دل دا بچو ضرورت تے. او بیا چے خزشی بچی شی دل دا ضرورت تا چه غیل او گٹی، اغیل کور جوڑ کی، زویل لور لوادو کی، پدے ٹولو پیسے لگی. نو که یو انسان دا سی دنیا گٹی نو دا مانا ندا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی طلب الحلال فریضت بعد الفریضہ. یو اغیدی که دا اللہ دا طرف نپتا کم فرض دی، دا غینا پس حلال مال طلب کول دام پہ انسان لازم و فرض دی. ولی دا دی نفس پتا حق دی، ادھا لی نفس کالے کا حقا و دی اخپل وجود لبا خام خاص پیدا کے. ادھا لی زوج کالے کا حقا دا خد درمان دی حق دی، نو خد لبا خام خا جامع پیدا کے، قرب دا کوٹا با والا جوڑے او جوڑے انتظام با والا کے او دا دارو درملو انتظام با والا کے. دا میلمه دا بانده حق دا چه میلمه راشی دوڑای باور که ناغیل بخام خا گٹه که. دا بچوم در بانده دا ماشومانو حق دی، اغی بخط تربیت که، اغیل با دا واده انتظام که، اغی تا با دین خی. دا دا خزی دا بچو دا نفس حق دی، دیل با کور جوڑای، دیل با جامع گٹه، دا ضروریات دی. لیکن بل طرف تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چھے حب الدنیا رأس کل خطیعہ، چھے دنیا سرمینا دا دا گناہونو بنیاد دے، دا دا گناہ جرلا دا. اس بسکو یو خوا دنیا ضروری دا او گٹلو کے سوام دے، او بلخوا حضور پاک فرمائی چھے گوار محبت دا دنیا دا دوی گناہ دا، دا گناہونو بنیاد او جرلا دا. دی سر بسکاو کہ دا محبت دا دنیا نرونو دنیا بگٹے، لیکن مینا با سر نکے دنیا بگٹے بید دین کار نکے گی. خدا دنیا بڑا تنخ کتا کے، او دا غیب دی او مثال نرکو دا کشتے چی دا بغیر دوبون گزارا نکے گی، پا اوچا بچه تا سو کشتے او نچلے چھے جوڑائی ایم نو اکثر پا اوبو کے جوڑائی، او یہ کہ پا اوچا جوڑا کی نو پا گاڑی کی اوچا تا کی اوبو لے ہیں اس دا کشتے جن بید اوبو نا ممکن نہ دے. کشتے چھے گردی اوبو کی با گردی، اوبو تے سخت ضرورت تے، او کد اوبو نا دے بار کر دا کشتے لرگی دا سے لرگی ہوئی کد اوبو نا باری نو دانوری چائی او چھے اوبو کی دن نی خرابی گی نا. نو دا کشتے جن ٹول دا اوبو سارا دے، او کد اوبو پا دی کشتے کی دن نشوی وای او سن نو کشتے گر کئی کنا گر کئی دقر اگی زمون جن دا دا دنیا سارا دے، او کچر تی دا دنیا زمون دا زلو دا وجود پا دی کشتے کی ور دن نشو نو جن برا لے تباکی بیا. دا دی وجنا رب العالمین فرمائی بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرت خیر و ابقا، وی تاسو دا دنیا جن دمرا خوخ کرلی دی چی اخیرت لم پاغی مرتبہ ور کرلی دی، اخیرتم پری خیر. اس دا دنیا دا پارا با خدین پری دی بنیاد داشو، دا دنیا دا پارا با اخیرت نپری دی دا بنیاد شو، دا دنیا دا پارا با دین نپری دی،
نو اغا دنیا چه سړی د خپل ضرورت د پاره ګټي د خزه او د بچو د پاره ګټي نو دا بد نه ده خو بینه باندې کې اوس یو مثال بدر کم جتا سو کوی شي په صحابو کې بعد خلک کوی لکه دا فقیر دی او دا ډیر خسړی دی او دا بهتر دی او دا مالدار دی او دا خراب سړی دی دا څنګه ده ګوت یو سړی دی چې هغه فقیر ملنګ دی او پښلې دل او جامو کې ګرځي او سوالونه کوي یو نم سوال کوي بل نم سوال کوي بل نم سوال کوي او نمونس کوي نو دس کوي او بل طرف ته یو خان دی په بنگله کې اوسي دا خان موټر هم شته بنگله هم شته لیکن خپل مونز او دس وسره کوي او خپل روجي وسره نیسي نو دا خان دا هغه فقیر لسو زرو فقیرانو نم د خدای پنځ غوړه